وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. دغه میاشت ذی الحجې په مناسبت د حضرت ابراهیم علیه السلام متعلق د بیت الله شریف د تعمیر خبره مې درته شروع کړې وه. ما وی چې 11 ځله د بیت الله تعمیر شوی دی او جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه هغه 10 کرته تعمیر شمیرلی دی او د هغې یو شعر مې هم درته ویلی و بنا بیت رب العرش 10 فخذهم ملائکة الله الکرام فآدم فشیس فإبراهیم ثم عمالق قصي قريش قبل هذين جرهم وعبد الإله ابن الزبير بنا كذا بناه حجاج وهذا متمم. دا سیوطی رحمت الله علیه جلال الدین سیوطیم ذکر کړی دی او یو کتاب دی د مکې مکرمې په حالاتو علامه زارقي لیکلی دی اخبار مکہ ایک مشتا. نو حضرت ابراہیم علیہ السلام چې کله بیت الله شریف جوړ کو اسماعیل علیہ السلام مرګریو او د 5 غرونو نه ولکانې راوړل او حجر اسود چې کوم آدم علیہ السلام د جنت نه ځان سره 10 سیزونه راوړي یو پکې حجر اسود هغه ول په مشرقي ګوټ کې کېښود د ځمکې نه تقریبا 4 فوټه 100 انچه د پاسه اوچت بیا ته طواف وکړو. مفسرینو لیکلي او طواف چې کو د بیت الله جوړولو سره هم دا دعا کړې ده او بیا طواف کې هم کړې ده چې الله دا عبادت قبول کا او بیا عموما خلق اولاد د پاره دعا کوي چې خدای مالا بچی راکې خو نیکان بچی. تاسو هم چې سوال د اولاد کوئ دا سموه چې خدای مالا زامن راکې خدای وې صالحان زامن راکې نیکان بچی راکې دا الله او د رسول تابعدار او صحتمن بچی راکې چې کوم بچی دیندار او صالح ای نو استاد پاره د دنیا هم فایده ده او د آخرت هم فایده ده او چې کوم بچی صالح نی نیک نی بدعملی جوارگر لوپر ډاکو غل نو استاد پاره د دنیا هم تاوان دی او آخرت خود تباہ و برباد دی. نو ابراهیم علیه السلام مخکم ویلو چې الله مال اولاد راکې او دلته کې موی ربنا وبعث فیهم رسولا منهم دی هم دی اولاد نه یادي د خپل بچی یو پیغمبر ګوره پیغمبر هغه پیغمبر به 4 کار کوي داسې بچی غواړي چې پیغمبر می رب هب لی من الصالحین مخکې بذات بچی غوښتل اوس قوم کې نوسې غواړي ځکه حضور پاک په خپله فرمایي چې د خپل نیکه ابراهیم دعایم اجه کما غوښتې واضح یو پیغمبر بچی مرا کې هو چې پیغمبري
ګور عبادت چې وکړې عبادت نه بس دعا کوه عبادت دوران کې هم دعا ثابته ده خو د عبادت په دوران کې هغه دعا ده چې کم استغراقي عبادتي لکه منځ نو هغه دعا ده چې کم د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي اهدنا الصراط والمستقیم د عبادت دوران کې دنه د مانځه په آخر کې وي اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه د دواړو سجدو منځ کې وي رب اغفر لي وارحمني واجبرني بهر کیف رسول پیغمبر غواړي خو بچی غواړي نو سې خو پیغمبر دونو خیال ابراهیم علیه السلام او بیا هغه پیغمبر له چې څلور کاره وکړي داسې پیغمبر یتلو علیهم آیاتک چې ستا قرآن لولي ورته ستا آیتونه لولي ماشاءالله دې کې دا م اشاره شوه چې د پیغمبر له به یو کتاب هم ورکړي صاحب کتاب به هم ورکړي هغه کتاب به لولي ما دی ډیوټي شوی اول نمبر نو چې اوس هم یو سړی د قرآن شریف تلاوت کې یو قرآن لولي ځان سره لولي یا بل سره لولي اگر چې دې کې یتلو علیهم آیاتک دوی ته به قرآن لولي نو قرآن لوستل هم عبادت دی خو چې بل چاته قرآن ښه او بل چاته د قرآن تلاوت کې او بل څوک پې پیې نو دا بیا د رسول الله مبارک مشن دی دغه طریقه ده یتلو علیهم آیات ویعلمهم الکتاب والحکمت او بل مشن سره چې داسې پیغمبري چې خلق بیا په کتاب پوهیږي هم لولي خو پوهیږي هم پې چې د آیات دا مقصد دی نو چې څوک د قرآن علم بل ته ښیي تفسیر ښیي دا هم د رسول الله مبارک په نقش قدم روان دی دا هم د هغه په مشن دی حکمت به ورته ښیي حکمت خو ډېر اوږده خبره ده هغه خو دې وخت کې درته نشم ویلی حکمت به زه تاسو ته څه ووایم د یو داسې طریقې سره خبره کول په یو داسې انداز باندې خبره کول چې هغه په عرف کې او په عامو حالاتو کې هم څوک پې بده ونه ګڼي نور علماء بیانونه کړي دي زه به یو مثال دله درکم یو بادشاه د حکمت باندې تاسو پوهیږم یو بادشاه و نو هغه خوب ولید یو تعبیر والا راولی چې ماله د خوب تعبیر وباسي نو معبر یې راوسي د خوبونو تعبیر وباسي ډېر ماهر تعبیر والا و وی بادشاه سلامت تاسین خوب لیدی نو ما داسې خوب ولید چې زما نه ټول غاښونه خوب وینم چې ما نه غاښونه ټول په ځمکه پرېوتل د خولې نه مې غاښونه لاندې په ځمکه پرېوتل هغه وی ښه دا خوب دی وی یو وی ستا بچي ستا ښځه ستا نوسي ستا اولاد به ستا مخکې مري هلکه سخت تعبیر دی که نه دی ښځه به دې مخکې مري بچي به دې مخکې مري اولاد به دې مخکې مري نوسي به دې مخکې مري خو چې دی ورته وی بادشاهان خو ظالمان مي سترګې وپړسېدې جلا ته وی په توره تې را سر وه د خدای بیخ وباسه په لوی غم کې واچولم په لوی ټینشن او پریشانه کې واچولم هغه ژوند به څه ژوند دي چې زما مخکې زما بچې مري زما نوسې مري زما ښځه مري زه یا تیل توقه پاتې کېږم خپلو وزیرانو سره ووتې را سر ډزې ورکه سر یې ته قلم کړ وی بل راولی چې تعبیر وباسي تعبیر خو همدغه ټیک و چې بل یې راوسته وی وایه داسې خوب مې لیدلي چې ما نه ټول غاښونه په ځمکه پرېوتل د دې څه تعبیر دی وی صاحب تعالی به خدای په ټول خاندان کې ډېر اوږد ژوند درکوي که خیر انشاءالله مبارک شه تعالی به خدای ډېر اوږد ژوند درکوي ډېر اوږد عمر به دي که خیر د ټول خاندان کې به ستا عمر زیاتي وی دې ته تعبیر والا وایي خبره همغه ده چې ستا عمر زیات شو د ښځې نه خو ښځه د مخکې به مري که نه چې ستا عمر د بچو نه زیات شو بچي به دې مخکې مري که نه چې ستا عمر د ټول خاندان د نوسو نه زیات خو نوسي به دې مخکې مري یعنې خبره هغه ده خو تعبیر مزیدار شو د خبرې انداز مزیدار شو خبره په داسې انداز وکړله په داسې انداز چې هغه یې پې مطمئن که خبره همغه وخوا پې خوشحاله شو وی دله ته انعام ورکړې انعام دې ته وی تعبیر وایي خبره همغه حکمت ښه شی دی چې چا کې حکمت وي د حکمت ادعو الى سبیل ربک بالحکمة والموعظة الحسنه خلق د خدای لارې ته په حکمت راوبله
بعض علما وایي چې دا موعظه حسنه د حکمت عطفي تفسیر دی ښکلې طریقې سره، او څوک وایي چې نه حکمت جدا شی دی موعظه حسنه جدا شی دی د تفسیر نه دی. یو سړي ته وی ارور اله را پاسه که نه مړه چکر در باندې ولګوم لږ را پاسه یو د بهترین ما سره ابزر در سره پاسي څه وکړمه ته خو په سرورو په قلار ولا داسې په سر باندې لاس راکاږه په لاسونو ولا لاس راکاږه بانګې وي منزله ځو که دا اوس حکمت شو. ما دا بیاړه خو پکېږي ځان له چې کوم شیخ واخون تعلم خو په طریقه په قلار او که ته ورته وایې ناست دی مری دې د ژوند راوړي دي که نه مې بې غیرته لمانځه وخت ته نو بر په تماچه راولي ستا ما سره سري تا مسلې زړې کړې په طریقه بې طریقې نه دې ته حکمت وایي. په داسې یو بل مثال به هم درکړم. یو بادشاه اعلان وکړ اقبال دې نه پس به یې ښځې له سرو زرو کالي نه اچوي سره زر که کمې ښځې هم د سرو زرو کالي واچول ښه به ني اردیننس اډر ښځې سره کم ځای پرېږدي چې بل اوس ګوري اوس ښځې بنګړې اچولې دي نتکې متکې ګوري لوڼو اچولې دي وزیرانو ښځې چې کوم ګوري وایي ما خو اډر کړی دی اوس د ټولو وزیرانو مشیرانو اسمبلی ممبرانو د ښځې بچي لوڼه انګیندې چې څومره دي خورده خورده ټولو سره زرې کالي چا سره به جګړه کې اوس کم کم به جیل تا چې اوس که خبره سخته خو انقلاب درته جوړېږي بادشاه نه دي ګوزوي میټینګ یې راوغوښتوي ما اډر کړې ده ما خبره ولې نه منلې کېږي صاحب ستا کور کې منلې کېږي مونږ په ښځو ډبې وزیران مزیران خو بیا په ښځو کمزوري مې خفه کېږي ما مونږ په ښځو ډبې مونږ ویلی شو ورته مونږ لور ته ویلی شو چې مه کوه تا کور کې نه دي څه وکړو صاحب دا حکم دی واپس والا د دې څوک عمل نه کوي وی نه دا خو زما بېعزتي ده چې خپل حکم واپس والم نو چې حکم واپس نالې نو عمل پې نه کېږي جنجال جوړ دی مونږ خو نشو ویلی اوس به زه خپله ښځه جیل کې اچوم زما خبره نه مني لور به جیل کې اچوم زما خبره نه مني یا به کور کې جګړه جوړېږي څه به کوم وی زه خو اډر خپل واپس نه الم دا خو زما بېعزتي را یو وزیر صاحب یې ډېر هوښیار وی صاحب زه راته یو چل ښیم ته خامخا دا د سرو کالي بندول غواړې وی یو نو که ته داسې وی چې کالي ما چوی نه بندېږي حکمت ورته اوس ښیي وی دا اعلان وکړه چې کومه ښځه ښکلي نو اسم ولا الله حسن ورکړی دی خشته مخ خشته ساخت او خشته ډیزاین ولا خدای ورکړی دی د هغې کالو ته ساجت دی هغه دی نه اچوي او چې کومه بدرنګی نو خیر دی کا پې ځان ډولې کوي نو کالي دی واچوي ښځه ځان ته بدرنګه چېته وایي هر یو وایي چې د جنت حوره خو زه یم هر یو وایي چې خشته خو وی خشته ښځه به نه اچي پابندي شوه او چې کومه بدرنګه دی ډولي نو په کالو ځان ډولي کې هغه دی واچوي بس ټولو کالي پرېښودل ښځه دا وایي چې زه بدرنګ یم خو اډر وچلو که چې چا چولي دا بدرنګه ګوره که برابر نه ده که ګوره داسې ده ټولو کالي پرېښودل دې ته حکمت وایي د دین دعوت هم چې چاله ورکې د حکمت مطابق به ورکې دین کې مداهنت به نه کې ګورې د حکمت دا معنا نه ده چې حق نه بیانوه د حکمت دا معنا ده چې حق پټوه دې ته مداهنت فی الدین وي دا بیا ګناه ده حق به نه پټوې حق به بیانې یو سړی عقیده خرابه ده ویلی شي ورته یو سړی عمل خراب دی اخلاق خراب دي خو طریقه یعنی اصل دین کې با اس قسمه گنجائش نه پرېږدی ابه بیانې اصل دین او اصل د شریعت احکام ابه لازمن بیانې خو د هغې دپاره چې کومه طریقه تا ته الله پرېښې ده چې طریقه وله ته ګوره نو هغه طریقه کې ورسره داسې چل وکړه چې پښتانه وایي نه سیخ وسوځي او نه کباب بس دی معنا شو دا د حکمت معنا شو مارم مړ شي الله ټایم ماته نه شي نو ابراهیم علیه السلام څونه ښکلې خبره کوي اوس چې کم عالم کم انسان قرآن ښیي دا هم د پیغمبر په مشن دی او چې کم بیا حکمت ښیي نو څوک حکمت نه سنت هم اخلي ما ووایي تاسو ستاسو د پوهې دپاره اسانه خبره مې وکړه ګورې دې کې مونږ طالبانو ته ډېرې اوږدې خبرې کوو ویزکیهم او داسې پیغمبر الله پیدا که چې د دې خلکو دن باطن صفا کی تزکیه د باطن
عقیدې سره هم تزکیه د باطن راځي پټ شی دی او اخلاق علم الاخلاق یا د تصوف کې دا زمونږ نیکان صالحان بزرگان خلکو ته ذکرونه اذکار ښیي دې سره هم باطن صفا کېږي زړه سره بالکل رسول الله مبارک فرمایي چې د زړه زنګ کېږي او د زړه صفایي د الله په ذکر کېږي څنګه بچی غواړي قرآن بلولي آیتونه بلولي اب خلق به پیپیي په قرآن حکمت به ښیي او ورسره به د خلکو د دننه زړه او د باطن د دماغو صفایي به راولي دا کار چې څوک کوي دا د رسول الله مبارک په مشن او په طریقه روان دی بیت الله جوړ شو داسې بیت الله جوړ شو چکر یې تېو او طواف یې تېو که چې د هغې دوه دروازې وې او دواړه ځمکې سره پیوس وې په یو به خلک ننوتل په بل به وتل چت پې نو داسې بیت الله جوړ چت پې نو د ابراهیم علیه السلام دغه بیت الله چې اسماعیل علیه السلام جوړ کړو قرآن شریف کې الله د دې ذکر کړی دی دا څه موده و د هغې نه پس دا روان شو زمانه تېرېږي خامخا هغه زمانه کې اوس سیمټ هم نو ماربل هم نه وي او دا وادي د یو خوا غر دی بل خوا غر د غرونو منځ کې چې سیلاب راشي هم په دې به راته نو بیا روان شو نو بیا یو قوم د عمالقه هغوی جوړ کړ د هغې نه پس بیا جرهم قبیله و هغوی جوړ کړ د هغې نه پس بیا بله قبیله و قصی هغې جوړ کړ د هغې نه پس بیا قریشو جوړ کړ او قریشو چې کله جوړو نو دغه وخت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم لا پیغمبر شوی نو نبوت نو ملو شوی تاریخ ما د پیغمبر علیه السلام مبارک د سیرت په بیان کې تاسو ته ویلی دی درته نه وی صرف دومره ویمه چې هغې کله جوړو نو په حجر اسود جګړه جوړه شوه د یو قوم مشر وی زه به اکدم د بل قوم مشر وی زه به اکدم د بل قوم مشر وی زه به اکدم دومره جګړه جوړه شوه چې یو بل پسې پام سیدل او هغې چې به قسم خوړه نو سخت قسم به یې دو چې وینه به یې راوړه په هغې کې به یې لاس ومنډل د هر قوم مشر وینه راوړه په لوښي کې او لاس یې پکې ومنډه دې کې به دې ته اشاره وه چې ما په وینه کې لاس دا دې ګنده کړی دی وینې به تویوم خپلې ما پردی یم خو دا کار به کوم نو جنګ جوړ شو اخره کې بعضې مشران هغې وی ګورې جګړه مه کوئ نه یو زه اکدم زه وی خسار وقتی دی چې جماعت ته څوک راغی اختیار به هغه له ورکړي بس فیصله په دې شو نو څوکیداران یې کېنول نو سار وختي لومبې جماعت ته محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم راس لا پیغمبري نه رمېدل نه د حضور پاک به خلکو ډېر قدر کو خیال به یې ساته ټولو چغې کړې جاء الامین جاء الامین د نبوت نه مخکې به ورته خلکو امین وی امانتګر ډېر خیال به یې خلکو ساته ډېر قدر به یې کو وی هغه امانتګر راغی نو حضور پاک دونه هوښیار و چې ټول مشران یې راغونډ کړل او یو څادر راوړی نو څادر یې راوړه هغه یې په ځمکه خور کړ نو په خپلو مبارکو لاسو یې حجر اسود راواخیست او په څادر کې یې کېښود او سردارانو ته وی څادر پلو نه ونیسئ اوچت کې د ټولو به پکې حصه وشي نو ټولو ګوټونه او پلو نه ونیول څادر یې اوچت که نو چې اوچت یې که نو رسول الله مبارک هغه حجر اسود په خپلو مبارکو لاسو راواخیسته او په هغه مشرقي ګوټ کې یې کېښود څونه هوښیاره فیصله ده ټول خوشحاله شو قسمونه هم خوړلي دي بس اوچت هم که که زمونږ پکې سراله او دا کار الله د خپلې مبارک پیغمبر نه واخیسته نو حجر اسود د انسان د سر عمره تقریبا یو کاڼ او حدیثو کې راځي چې دا د کان اشد من اللبن د سپیو نه تک سپینو زیات د پیو نه سپینو سودته خطایا بني آدم د بني آدمو ګناهونو تور کړی دی چې سړی ورته مخامخ ودرېږي او استلام ورته کوي نو ځان ته دا ګناه راکاږي لکه مقناطیس یې ځان ته اوسپنه راکاږي تر دې حده پورې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ویره دې حجر اسود به د قیامت په ورځ باندې سترګې نظر به پې کوي د ده بس ژبه خبرې به پې کوي او چې چا د استلام کړی دی په صحیح طریقه په حقه دا د خدای د رضا دپاره د بوتانو په طریقه نه د پیغمبر په نقش قدم د هغه په ښودلې شوې طریقه نو دا حجر اسود به د قیامت پر ورځ د خدای په دربار کې هغه له سفارش او ګوی به کوي
او یو حدیث کې راځي چې الحجر الاسود یمین الله فی الارض، چې دا حجر اسود په مخ د ځمکه داسې دی، په دې ځمکه کې داسې فرض کړه لکه د خدای لاس چې پروت دی. د خدای زمونږ په شان لاسونه نشته دی چې زمونږ په شان پنځه ګوتې وي، خو د الله شان سره چې څنګه مناسب وي هغسې به وي. خو دا یو تشبیه ورکوي، یعنې دا یو مثال ورکوي چې لکه حجر اسود د دې لاس یوړو داسې زړه کې راوه لکه چې ما رب العالمین له لاس یوړو، چې دا مې ښکل که لکه چې د پروردګار لاس مبارک مې ښکل کړی وي. دې وجې نه زه خلکو ته وایم هلته خلک زور لګوي په حجر اسود په ښکلولو باندې. یو بیړه یو ټیلې ښځې د سړو نه مخکې کېږي او سړي د ښځو نه مخکې کېږي. دومره زور لګوي چې ګناه پکې د خلکو نه قسم په خدای وشي، ځکه چې ټیل کې او بل مسلمان له دیکا ورکې ضرر دی. لا ضرر ولا ضرر فی، بل مسلمان ته به ضرر نه رسې. المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده، په ژبه او په لاس به مسلمان ته ضرر نه رسې، نو یو خو مسلمان ته ضرر. نمبر 1. نمبر 2، ښځې بیا پکې راشي. هغه ښځې م زور لګوي. ته خپله سوچ وکړه چې په یو ځای باندې ښځې او سړي ګډ وي او یو ځای له ځان رسوي، یو بل سره جنګېږي او که نه جنګېږي. بلکل د ښځې او سړي وجود داسې جخت یو بل سره جنګېږي، جخت یو بل سره داسې جخت، قسم دی زه درته نشم ویلی، بې ادبي دی معافي، حیا راله راځي. یو بل سره جخت دا وجودونه جنګېدلي. ښځه م زور لګوي چې حجر اسود ته ځان ورسوم، او سړی م زور لګوي چې حجر اسود ته ځان ورسوم. د ښځې نه لوپټال ته پروت دي، سر ویښتې ببري، او چې ګیره شي چغې وباسي بیا ښځې، داسې چغې وباسي، داسې چغې چې نیکبخت چا درته وایي چې اوس راته دې منځه بیا نه ورتلی شي او نه وتلی شي، چې ښځه خو کمزوری شی دی، نو چغې وباسي. یو ډېر لوی عالم نوم یې درته نالم وفات شوی دی، ډېر لوی شیخ الحدیث و، ډېر لوی مفسر و، ډېر لوی عالم، تاسو ټول پېژنئ، خو زه نوم د تاسې نه اخلم، وفات شوی. ما ته وی مولانا دلته راشه، کور والا یادول وي د پلانکي مور راته وی چې حجر اسود را باندې ښکل کړه. وی مې چې ګوره ښځو له ښکلولو، وی چې نه زه راغلی مو زه به دا تا حجر اسود به مې نه ښکل کړی او زم به مجبوره شو. داسې چل به کوو، خو ما پسې راځه چې سړو سره مو نه لګي او حجر اسود هم پکې ښکل کړي. وی دیکې مې کې مې ډېرې ووالی خوا دې خوا، ځان مې ور ورسو او دا مې ځان نه ور مخکې کړه، خو ډېر زیات خولې رانو بی دی، او حجر اسود ته مې دا سر ولونیو پاک، هغه داسې د سپینو زرو کاسه کې بند و. اگر چې عمالقو یو وخت یې حمله کړې وه، نو ټوکلی شوی هم دی، ټوکلی دی، هغه ځان له یې اوږده قصه ده. نو داسې د سپینو زرو یو کاسه غوندې جوړه کړې ده، نو هغې کاسه کې دننه دا حجر اسود دی. نو سړی چې هغه سپینو زرو کاسه کې دا صفت دی که لاس خولمي نو پې ښویږي نه، غاړه ونیسي او سر ور دننه کړي نو سر پکې ګیریږي نه، خولو دی. په داسې طریقې جوړ کړی چې شونډې هماغه د حجر اسود مبارک هغه کاڼو ته ور رسېږي. او په مشکله وی سر مې راواغېست هغې لوسه، په ډېر تکلیف و په کاسه کې مې ور دننه کړ. وی بیا چې راوتو چې راوځي ځان نه مسله ده، راوتل په ډېر ډېر تکلیفي. هغه د بیت الله ویخله وخت سره زور ورکې راوځې به ځان سره پنځه شپږ چې د پسې ولاړ یې غم لرې لاړ شي. وی په ډېر تکلیف مې دا ځان راوویسته، مې چې د دې ښکل کو سپې شو کار خو ځان مې راوویست. چې بلډینګ ته شپې رالو ماسخوتن لمانځه نه پس، نو ما خو په حجر اسود ښکل کړی و. مې څنګه خوندې درکړه حجر اسود دې ښکل کړه که نه؟ وی ما کوم دی ښکل کړه، و خدایا په کنځلو شم ستا هغه داسې داسې کړي، ما له دې بیخ ویس خولې خولې ور ورسولې، سر مې د لونې و په کاسه کې مې ور دننه کړه او بیا دې م ښکل نه کړه، زه دې برباد کړم او سر مې د لونې ور دننه مې کړه او بیا دې م ښکل نه کړه. وی ما ته وی چې زه خو دې پرېښودم، بله ښځه دې ونیو او سر دې وله ور دننه کړه. دا خو راته چغې والې چې ما زه دې پرېښوم هلته دې بله ونیو او سر دې ور دننه کړه. یا خدای پاک، دا لوبې م پکې کېږي، دا لوبې حجر اسود کې کېږي. رښتیا ووایه داسې حجر اسود ښکلول به ثواب لري؟ دا ټیل او ټال او ښځې زنانه کوم ځای؟ ما خپله یو ځل یو زنانه ته مې اردو والا زنانه وه مخکې ولاړه، ما یې ګوره خورې ګناه ده، ناروا دي، سړو په منځ کې ورتلل مه کوه. وی خوا شئ کنه، آپ ہٹ جائیں یہاں سے، گناہ ہے تو آپ ہٹ جائیں.
او خدای دې سره اوسه کې بس میں ټیک د تخت ټیک کې غلطه ویم په ملتزم کې چې کوم د حجر اسود او د بیت الله مبارک د دروازې دا یې صدا دې ته ملتزم وایي د دعا د قبلېدو ر دې نه قیمتي دی بل نشته ملتزم هلته کې چې سړی لاړ شي ودرېږي لاسونه اوچت کړي بیت الله شریف ته دروازې ته نو هلته خلک جاړي او دعاګانې کوي بې اختیاره سړي له ژړا ورځي کله دا ښې مخه او کله ګس مخ قسم په خدای ښځې راشي په دا ترخ کې دې راننوځي خو یې ښځې ثواب له راغلی که رسم له راغلی رواج له راغلی د دوو سړو په منځ کې به راشي په دې ترخ کې به دې ځان را ته به یې ګنې سړی دی چې وګورئ به ښځی اوس بیا په خود به خوا کېږي چې کوم سړی د خدای نه یریږي د ښځې نه ځان ساتل غواړي بیا د بیت الله په خوا کې نو بس بیا ځای به پرېږدې ګنې که نه پرېږدې نو ښځه دې در سره جوخته ولاړه څه به کې زنانه و په دې د زنانه نه خفه کېږي ولې زنانه له خدای جنت ډېر په اسانه ورکوي سړو ته جنت ګټل ګران دی او زنانو ته جنت ګټل ډېر په اسانه دی بس ټیک ده نه حضرت ام سلمې رضی الله تعالی عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړو وایي زه طواف کوم خو بیمار یم وی توفي من وراء الناس وانت راکبه وی د خلکو نه شاته طواف وکړه په سورلی وکړه خیر او امهات المؤمنین بیبیانې و چې کله بیت الله ته دننه ننوتې دی سړو سره یو ځای نه انتظار به وکړو چې سړي به راووتل بیا به وردننه شي نو حجر اسود زه خلکو ته وایم چې لاول خو شریعت دا دی که چاته ضرر نی ښځو سره ټیل پیل نی نو ښکل کا او که نشي ښکلولی نو د لرې ځای نه لاس والا یو څه ښکل کا که دام ګرانئ نو د لرې ځای نه یو کونټۍ والا یو څه هغه ښکل کا که دام نی د لرې ځای نه لاسونه ورته مخامخ د استعلام شو لکه راوله لکه چې ما په حجر اسود د پاسه یې ښودلي وي نو چې دا څوک وکړي او د الله د رضا لپاره او په دین توحید باندې مشرک نی منافق نی نو قیامت پر ورځ دا حجر اسود به جبی او سترګې به دې انسان له به ګوی کوي نو زه یم چې رسول الله مبارک فرمایي داسې ده لکه د خدای لاس داسې ده ګورې دې ښکل نو چې د خدای لاس ښکل کړي نو نسوار به پکې بیا چې سګرټ به پې بیاس کې چیلم به په دې خوله بیاس کې کنزل به پې بیا کې بدرت به پې بیا وې د خلکو مور خور به پې بیا کنځې بیا د دې خولې لږ احتیاط وکړه دا خوله پاکه شوه دا حجر اسود سره جنګېده د دې خوله لږ احتیاط وکړه د دې لږ خیال وساته اسم کنزل سپکا بدا دا ګناه ده او دا جرم دی نو حجر اسود پکې کېښود طواف هم دغه دی نه شروع کېږي او په دغه دی خلاصېږي نو چې کله بیت الله یې جوړاو نو قریش ورسره دا چل وکړو چې دروازې اوچته کړه اوس د دروازې لاندې درشل دومره اوچته ده چې بنده لاس اوچت کړي داسې یو ډیپه ده په هغه ډیپه چې ودرېږي او بیا هم لاس اوچت کې زه چې لاس اوچت کړم مثلا نو دا څنګه دغه د لاس دا پنجې ورته رسېږي دا ګوتې دا ورته رسېږي دونه لاندې درشل اوچته نو دی ولې لاندې دروازه اوچته کړه د دې دا خوښ مسلم شریف کې حدیث بخاري شریف کې مشته چې څوک هم خوښ یې به داخله و چې څوک هم نه خوښ نه به داخله او چې ځمکې سره پیوسي نو بیا خو نږدې ډېر سړی وردننه کېدی شي او دروازه یې موله یوه کړه قریش او حلال مال وسره کمو نو حتویم د بیت الله څه د هغې اعتبار کړه لږ غوندې ځای حتویم هغې اعتبار دا چلی و د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زمانې نه پس عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنه هغه په بیت الله شریف کې د خلافت او د بادشاہ دعوه چې د بادشاہ دعوه وکړه عبدالله ابن زبیر نو د عایشې صدیقې نه یو حدیث یې اورېدلی نو د حضرت عایشې صدیقې نه معلومات اخیستل ترور وه د مور خورې وه د بیبي اسما وی ترور د بیت الله متعلق درته حضور پاک مبارک څه فرمایلی
وی رسول الله مبارک ما ته فرمایلی چې زړه مې غواړي چې بیت الله کې 3 قسمه ترمیمات وکړم خو یریږم دا قوم نه وي د کفر نه راغي مسلمانان شو یریږم وړلی سره نشي وی به چې زمونږ د پلار نیکه دین هم ختم کړه او د پلار نیکه هغه بیت الله هم راله جوړ ورانوي نو په دې یریږم یعنې 3 ترمیمات مې له غواړي یو دا ترمیم چې دا وسپړم او دا دروازه د ځمکې ویښ سره یو ځای کړم اوس والا پوړی راوړي نو په پوړو ورته ودري بادشاهان او دا چې څوک ورنه په هغې ورنه نو دروازه به ویښله یو سم او دویم دا چې 2 دروازې به کوم په یو به خلک وردننه کېږي په بل به وځي چې بیړه نه جوړېږي او دریم دا چې حتوي مې بار پرېښې دا او پکې را دننه کړم دا د بیت الله حصه ده دا 3 ترمیمات مې غواړي ابراهیم علیه السلام په دغه طریقه جوړ کړی عبدالله ابن زبیر وی ښه رسول الله مبارک داسې فرمایلی دی ویو نو بس خو د مکې بادشاه بیت الله وسپړده او چې څنګه یې وسپړده نو همقسې که 2 دروازې یې کړې یو مشرقي طرف ته یو مغربي طرف ته او دواړه یې ځمکې سره پیوست کړې حتویم هم پکې را دننه کړه حتویم او بلې دا ترمیم پکې وکړه چې څه ورته وایي دروازې هم 2 کړې دروازې ځمکې سره پیوست هم کړې او حتویم را دننه دا 3 ترمیمات یې وکړه بیا د عبدالملک ابن مروان زمانه د یزید نه پس نو عبدالملک ابن مروان حجاج ابن یوسف راولېږه او په عبدالله ابن زبیر حمله وکړه نو هغې شهید کړه نو چې شهید یې کړه نو عبدالملک ابن مروان ته حجاج غلطه خبره وکړه وی ګوره د پیغمبر علیه السلام د زمانې د قریشو هغه بیت الله هم روان کړی دی څنګه چل وکړم واپس یې په هغه طریقه جوړ کړمه نو عبدالملک ابن مروان ورته او بلکل یې جوړ نو حجاج ابن یوسف هغه بیت الله شریف روان کړ او قریشو چې په کومه طریقه جوړ کړی په هغه طریقه یې که دا اوس چې څنګه دی بیا وله دروازه یې وکړه اوچته یې کړه حتویم امتباه راوست بیا څه موده پس عبدالملک ابن مروان حج ته راغی نو بیت الله یې وکته نو چا ورته وی چې یو غلطي دنه شوې ده عبدالله ابن زبیر چې بیت الله جوړ کړی نو په خپل خواهش یې نه کړی هغه ته خپلې ترور عایشې صدیقې فرمایلو چې دا د پیغمبر علیه السلام ارمان داسې دی په دې ارمان تللی دی نو د حضور پاک د ارمان مطابق یې جوړ کړی نو ګوره تا حجاج ابن یوسف ته وی نو واپس دې روان کړه د جاهلیت خلکو چې څنګه جوړ کړی هغسې دی کړه نو تاریخ لیکي چې عبدالملک ابن مروان تر مرګه پورې په دې خپله فیصله ستومان بیا دا رانه غلطي شوې ده او بیا د علماو نه تپوس وکړو دی واپس پړمه او چې څنګه د حضور پاک ارمانو په هغه طریقه یې جوړومه علما ورته وی نه بس ګوتې وله اوس موړه باقي بیت الله مخ پړه بیا هارون الرشید د عبدالملک ابن مروان چې جوړ کړ هغې نه پس بیا هارون الرشید امام مالک صاحب نه تپوس کړی وی که دې خوښوي دا بیت الله شریف سپړم نو د حضور پاک مبارک چې څنګه ارمانو هغسې جوړوم نو امام مالک صاحب ورته مشوره ورنه کړه وی نه د بیت الله نه لوبې مه جوړوئ یو بادشاه به جوړي یو شان نو بل بادشاه د هغه نه پس به راضي به وایي چې دغه بادشاه غلط جوړ کړی نو بل شان جوړوم نو بل به بل شان یو به د یو د لاس رواني بل د بل نو د بیت الله چې کوم عظمت او وقار او روب او دبدبه د خلکو په اړه کې دا به ختمه شي د لوبو یو تماشه به ترې جوړه شي نو بیا هغه پرېښود نو بیا په سن 1630 عیسوي کې 1630 1413 عیسوي کې د ترکو یو بادشاه سلطان مراد هغه بیا بیت الله شریف روان کړ نو چې څنګه عبدالملک ابن مروان او حجاج جوړ کړی د حضور پاک مبارک په زمانه کې یې څنګه جوړ شوی په هغه طریقې یې جوړ کړ خو لږ تجدیدات خښتې یې وله مضبوطې کړې ګټې یې وله مضبوطې کړې دروازه یې وله مضبوطه کړه نامه مبارکه یې وله مضبوطه کړه کار یې پکې وکړه نو د شاعر د زمانې پورې خو دغه د حجاج ابن یوسف او د عبدالله ابن زبیر والو د شاعر د زمانې نه پس دا بل ځل جوړ شوی اوس بیت الله شریف د ځمکې نه تقریبا 1400 نه واله 1500 میټرو پورې اوچت دی د 1400 نه لږ زیات دی او د 1500 میټرو نه کم او 2 دیوالونه یې 11 میټره دي څه سنټي میټر د پاسه او 2 دیوالونه 12 میټره دي څه سنټي میټر د پاسه او د عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه د زمانې ستن
چې هغه کمستن لګولې وه هغه اوس هم د مکې مکرمې په میوزیم کې دي دا چې کوم کې دا نوادرات پراتی په هغې کې پراته عجیبګر هغې کې ما لیدې دا اوس هم پکې استن پراته زړې ناوې پکې پرتې دي د بیت الله شریف زړې دروازې پکې پرتې دي د غلاف ټوکړې پکې پرتې دي او د زړې زمانې ګړۍ پکې پرتې دي چې هغې به په کومه طریقه ګړۍ جوړه کړې او منځونه به یې پې کوئ د مقام ابراهیم چې کوم ویښونه او زاړه پکې پراته دي دا په عجیبګر کې پراته دي د رابطې اسلامي دفتر نه لغونې مخکې چې کوم ځای غلاف مبارک جوړېږي هغې سره دیوال په دیوال دا عجیبګر خلک ځي ول تماشې خلک کوي نو دا بیت الله شریف اوس د سعودي حکومت هم پکې ډېر کار کړی دی دی پکې دننه دویم چت جوړ کړی دی او دننه شین ټیل پکې لګولی او درې ستنې دي پکې او دننه پکې دروازه کړې ده بره چت ته پې خلک خیږي او کال په کال وله غلاف بدلوي او وینځي یې د ګلاب او په اوبو باندې او په خوشبویو باندې صفا کوي او دروازه باندې سره زر لګولی دي او غلاف مبارک باندې چې کوم لیکل کړي دي بعضې لیکل نو د سرو زرو په تارې لیکل کړي دي او ناوه مبارک هم د سرو زرو نه جوړه کړې او پشتیانې یې ورته جوړې کړي دي بهر کې زما رونو دروازې مبارک سره خوا کې یو ځای هغې ته مقام جبریل وایي اوس هغه ځای کې ټیلونه په پشتۍ لګېدلې دي دا هغه ځای چې جبریل علیه السلام راکوز شو او حضور پاک مبارک ته د معراج نه پس 10 منځونه کړي 15 منځونه په ړومبو وختونو کې او 15 منځونه په آخري وختونو کې دا بیت الله شریف زمونږ د دین مرکز دی رونو د دین مونږ چې څومره منځونه کوو نو مونږ دلته چې ولاړ یو مونږ څه وایو مخ مې د کعبې شریفې په طرف مخ مې د کعبې شریف په لور هر ځای کې چې ولاړ قصدن به د بیت الله نه بل طرف ته سینه نه اړی او که د بیت الله نه بل طرف ته سینه واړو لمونځ دې فاسد شو ختم شو البته که یو سړی په سفر کې وي او د نفلو کې بیت الله ته مخ نه کی نفل منځ کوي نو خیر دی هغې کې گنجایش شته حدیث کې راځي چې نبی علیہ السلام مبارک به په سفر کې نفل په سورلی کول او چې کم خوا به مخ او په ساروي به کول نو سجده به ښکته کول او رکوع به د هغې نه لږه بره وه یعنې رکوع به یې لږه ښکته وه او سجده د هغې نه ښکته او چې کله به د فرضو وخت راغی نو هغې له په ځمکه کوشو نو بیت الله شریف ته به یې مخ کړئ نو فرض به بیا په ځمکه کول نو یو خو دا ده چې زمونږ د ټولو مسلمانانو یو دینی مرکز دی رونو مونږ چې مونځ کوو هغې ته مخکم بل د حج تعلق دی ورسره حج بل ځای نه کېږي د عمرې تعلق دی ورسره عمره بل ځای نه کېږي د طواف تعلق دی ورسره طواف بل ځای نه کېږي او نور هم پکې ډېرې نښې دي د دعا د قبلېدو ځای دی حجر اسود ته مخامخ چې بنده ودرېږي الله یې دعا قبلوي ملتظم سره چې څوک ودرېږي الله یې دعا قبلوي د ناوې مبارکې لاندې چې څوک ودرېږي حتویم کې دعا د قبلېدو ځای بیت الله سره مخ جنګول او لاس جنګول دا هم په شریعت کې ثابت دی الله پې خوشحالېږي الله ورته مبارک ویلی د برکت دی ان اول بیت وضع للناس للذي ببکه مبارکا وهدى للعالمین برکت خو خیر ته ویل کېږي ډېر لوی خیر دی پکې چې څوک ورته ګوري هغه له ثواب که څوک ته تاویږي هغه له ثواب که څوک ورته مونځ کوي هغه له ثواب داسې بیت الله خدای جوړ کو چې فرق د غریب او د خانې پکې نه دی کړی چې عمره او حج کوي که غریب دی او که خان دی دوه د کفن څادرې باچي دواړه به یو شان تاویږي بغیر د ضرورت نه په سورلی ته نه شي تاویلی چې ضرورت یې نو په سورلی به تاویږي غریبانان هم حجر اسود ښکلی او مالداران هم ښکلی هلته ټول ایک صف میں کڑے ہو گئے محمود و ایاز هلته بیا ټول یو شی نه کوئی بند رہا اور نه کوئی بند نواز یو شی به شکر دې د مارونو دا ښکلې قبله چې د فرشتو نه والا
ابراهیم علیہ السلام پورے ابراہیم علیہ السلام آواز حضور پاک مبارک پورے دا خشته بیت الله و قبله دا اغی دین قبله دا چی مونگ پا کم دین باندیو الحمدللہ دا اسلامی سن قسم دی مسلمانی دا دا خدای لوی نعمت چی مونگ اللہ را کرے دا مارونو مسلمانی اسلام و ایمان یواز ردینم ندے گوارے چی مونگ وایو ہم مسلمان ہے او ہر یو ساڑی بھی میں آپ سے بہتر مسلمان ہوں دستانہ خم مسلمان ہے مسلمانی دا اللہ و دا رسول پا تابعدار ہے کہ مسلمانی پا دے کہ نا چی دا زان بخوی و دا بل بس پکاوے دا زان بخوی و بل تبا کنزل کے دا بل بس پکاوے دا خطرناک مرض نن سبا زمون مولیانو کے دا مرض پروت کنزل یو بل تکای زمون طالبان دا نظریه و دا فکر اختلاف یو مور کنزی و بل دا بل مور کنزی یو دا یو خزا کنزی و دا بل پا دی پیسبوکون و پا دی موبیل وان دا ماواستی سو کم آوره کل اخلاق استعمال ہے گند اخلاق میں استعمال اختلاف دا نظریه و دا سوچ پا خپل دینے کہ پا خس سوچ باین دا چی او بل سر پا مسائلو کی اختلافی دوار لبا خدای اجر ورکای نو کنزل او سپکی او مور کنزل مو مولیان او طالبان خو پکای چی خلقو تخاقلو خواهی خلقو تخاقلاقو خواهی نو بیارا پوری خلق خاندی آغا پا فیسبوک پانده چی کل رازی و پا موبیل کے نو خلق خاندی دا مولیان دی دا اخلاق دی اون بخا اخلاق استعمالو نو بل تبالا واو چی خوا چی دا پخپل کنزل کن بل تاویلی شم چی کنزل گناه دا پخپل دا بل مور کنزم بل تاویلی شم چی پرده مور مکنده مولیان و طالبان او عوام ټولو دوستانو له پکار دی چې د خو اخلاقو حضور پاک په ډیوټي کې یو ډیوټي وتیوزه کې هم دا ډیوټي ده چې د خلکو اخلاق خشته کا وایستو لاتمم مکارم الاخلاق خخوي رونو خخوي استعمال کې خشته خوي یو بل پس سپکې او کنزل او بد رده قسم دی دا د حضور پاک بدی شو دا د مسلمان نه خنه مسلمان بخیر پخنی فاحش بنی لعان بنی فاحش بنی دا دا مسلمان صفت ننے دا خود کافر و دا منافقین و صفت دے دا دا ابراہیم علیہ السلام دا بیت اللہ دا تعمیر متعلق یا سو خبر ورو ہمیں دا تبایان کر اور دا ابراہیم علیہ السلام متعلق سباد ضروری دا دی میاشت دل حجی پا مناسبت اب انشاءاللہ العزیز کا موقعہ نبل جمعہ در تبایان کر دعاو کے یا اللہ اغا خکل دین چی مونگ لطارا کردی دا ابراہیم علیہ السلام پلانا او دا پیغمبرانو پلانا او دا مونگ خکل مبارک پیغمبر بیا مونگ لخوخ کردی چی اغا اسلام دین دے خدای پا دی دین دا مونگ جن دا مونگ مرگ نصیبو کردو خدای دا اسلام والا ایمان والا دین سرا خدای دا مونگ دا دنیا و دا آخرت و دا قبر تعلق قائم والا خدای مونگ دا اسلام والا دین نا قبر کم زمون خدای مخ بیت اللہ تا کے دنیا کے مخ بیت اللہ تا کے قبر کم او خدای پا جن باندے مونگ بیت اللہ لا عمرو لا حجون و طوافون لا بار بار بوت لے پا قسمت کے را لخدای پاکو لک یا اللہ جسوک بیماران دی روح صحتون ورک خدای جسوک مریضان دی جوڑ لک پا کورونو کے زنانہ بیماران دی یا پا دی مجلس کیا معشومان لوے اللہ ٹھول روح صحتون ورک خدای که چا سس پریشانی میں غولا پا خوشحالو باندے بدل چاہتا ٹینشن دے پا خوشحالو یہ بدل یا الہ العالمین سوک تنگ دست دے قرضدار دے خدای فراخ روزی والا ورکے اللہ قرضون اخلاص کے خدایا دا طول علماء و طالبان و جسم ردی دین طالبان و عالمان خدایا دا امت دا ہدایت ذریعہ وگرد دا امت دا اختلاف ذریعہ خدایا مجوڑ اغیلم خکل اخلاق ورکے منگلم خکل زم محتاج ام دیتا مالا تاسو طول لدے خدای خکل اخلاق رائی خدای دیم دے اسلام و دا حضور پاک ضروری شوی دین پا دیرک دن نجون زمانگ نصیب کی خدای کدا چا روزگار نیخ روزگار والا ورگی یا اللہ کدا چا سب پریشانے مشکلاتی پا خوشحالوں یا بدلے مردگان دا اہل اسلام پروردگار طولو بخی خدای طول مسلمانا زما مور زما ترور کستاسو کم مردگان وفات دی خدای طولو بچی خدای زمان دیندارا کے خدای دا بچو دا غمونو نمساتے دا چا اولاد نی خدای اولاد والا ورکی دا چا نارین اولاد نی رب العالمین نارین اولاد والا خدای دا دنیا و دا آخر دا فتنو آفتون و مصیبتون نم پامن کے استاد او دا جمعه دا منزل زمان دا لر لیدیانا پیخور
یو ځای بل ځای نه ډېر میلمانه راځي خدای ټول له په یو قدم اجرونه ورکړي برکات یې نصیب کړي او د دې محلې خلک او دا گرد و نوا والا د اجرو دا مرګري چې کم د موږ د دې میلمنو خدمت کوي لارې ورته صفا کوي په اجرو کې ګاډي ودرئ نو خدای هغې له د هغې اجرونه په دواړه جهانه ورکړي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من او دعا وکړه د باران دپاره خدای د رحم باران دعا وکړه الله د رحم باران خدای ګرمي م ستا لاس کې ده او یخني م ستا لاس کې ده واقعي پرون ډېره لویه ګرمي وه خدای د رحم باران د سیلابونو آفتونو نه م خدای وساتې او د رحم باران وکړي پروردګار برحمتک یا رب